ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا سیرت متطہرہ مطیبہ مبارکہ بیان مسو جمعین بیان کرو دا سی غٹ غٹ واقعات دا مسلمان دا فیدے دا پارا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا چکل اللہ نبوت و پیغمبری ورکلنو خلق تا بیدا سے انفرادی تا ورک دا ایمان دعوت ورکاو او چکم لوی لوی خلق دا دین پہ اعتبار مضبوط خلق مسلمانان شنو آگئی که دا بازو نمونه و ذکر ما تیر جمعتا سو تکڑیو. رب العالمین رو رو نبی علیہ السلام تا ہدایات ورکی چی دا سیوکا دا سیوکا دا سیوکا نفسمو دا پس یو آیت ورتنازل شو چے وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ چے کمستان نزدے ڈلا قوم دے نزدے قوم اغاز ما دا عذاب نو یراو اغیل دعوت ورکا وَاخْفِضْ جَنَاحَكَ لِمَنِ اتَّبَعَكَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ او چے کم تاثر مسلمانان دی استا تابع شوی دی اغی سر دیر دا جزے جون تیر کا اغی سر دا نرمے جون تیر کا دا محبت او دمین جون وسر تیر ہوا دا دوانو مطابق ہدایت را دا ذکر دا غٹا قربانی دا چی او سری دا پلارنی که دین پریدی او اسلام قبلی او دا غٹا قربانی دا چی پٹول کور کے یو سری مسلمانی کی او ٹول کور مخالف دے ٹول قوم مخالف دے کور مخالف دے دیر لوی خبر دا نو دا اغی متعلقم اللہ پاک نبی علیہ السلام لہدایات ورکل وَاخْفِضْ جَنَاحَكَ لِمَنِ اتَّبَعَكَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ کہ کم مسلمانان ستا تابیشو او ستا مرگری دی اغی سر بڑیر نرمی کے خپلو سرا اگو تخکتا کا پختو کی خلق وی اگو تخکتا کا نرمی کوا دا محبت او دمین او دا خلوص زندگی او جنور سر تیروا او چه کم دی قوم دی اس اغیل دعوت ورک دا اغیل پارا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو طریقے اختیار کرا او حضرت علی خو کشرو اغتوی بچے دا سو کچتے یو دعوتو کا او دا قوم خلق راو ہوارا زبوتا خبر ہوتا حضرت علی رضی اللہ عنہ دعوتو کو او دعوت کسو یو پیالے پے پکی برابر کل پے او لگا غندے دا گڑیا دا چیلی غوخوا او سو اولا مولا روڑے داغی نا پخیکلے دا یو دعوت جوڑ کو دا قوم چکم مشرانو بنو ہاشم او بنو المطلب وتوی دیکھ سلویخ کسان سرکردہ مشران نوجوانان دے راغون کر 40 کسان دا نبی علیہ السلام عبد المطلب خود نبی علیہ السلام نکو دا نکا دا پلانوم مطلبو دا نکا دا پلانوم ہاشمو نو بنو ہاشم دا رسول اللہ مبارک دا نکا پلارو او بنو المطلب دا ہاشم رو مطلب دا نکا ترہ چیوتا وی دا دو قومی رو پدے کے ابو طالب مو پدے کے ابو لہب مو پدے کے دا قوم ٹول خلق ناستو ابو لہب پویشو چی مسئلہ خو بدل دا ماغا خود ظلنا دا رسول اللہ مبارک دشمنو حالانکہ پل سکت رہو نبی علیہ السلام مبارک داغا گڑ چیلی
دا لیچ راواغشته لیچ خوسی یو قسم پې نه مړېږي هغه راواغشته یو پیاله کې خوروا راواغشته او هغه لیچ د هغه ګډ یا د چیلي د هغې نه په غاښونو باندې لږه غوښه وشکوله او واپس یې کېښود هغه پیالې خوروا کې او روټۍ پکې ټوکړې کړه وی دا وخورئ ناغي خندل چې دا یو پیاله د دې سره څنګه وکړو نو الله په هغې کې دومره برکت واچو دومره برکت چې هغې څلوېښتو کسانو خوړه او پاتې م شوته دا په خوراک کې د رسول الله مبارک تقریبا لومړی معجزه ده یو خوړه بله مو دوه درې کسان خوري بل له ورکوي هغوی خوري بل له ورکوي ځان ته ترې رالي د هغه پیالې نه خپلو پلیټونو کې اچوي خپلو کاسو کې ځان ته مخې ته اچوي یو پیالې نه رالي ټول پې ماړه شو ام ډکه پاتې شو نور خوراک هم پاتې شو بیا د عربو رواج به دا و چې مونږ خو پسې کله جوس کو پیپسي څکو دا څیزونه میزونه زمونږ خلک نن سبا استعمالوي صحت له ښه نه دي خو استعمالوي رسول الله مبارک هغه پیالې پې راواغېستل یو ګوټې ته وکړه وی دا وڅکئ ټول هر چا ته ځان ته په کاسو کې واچولو هغه هم ټول اوسکل یو پیالې پې څلوېښتو کسانو اوسکل او پیالې کې ته باقي پاتې م شو ابو لهب خو پوه شو چې خبره خو داسې شوه چې کله دې نه پس دې څه خبره کوي هغه پې پوه هغه ته خو پته وه چې داسې اکا دوکا خلک د ده ملګري شوي دي او دی خو د پیغمبرۍ دعوی کړې ده او بعضې خلک مسلمانان شوي دي نو ابو لهب پکې آواز وکړی د ما د قوم خلکو دا لک ورې زمونږ د قوم هلک دی خو دا جادوګر دی ګوره په پی هم جادو کو په ډوډۍ هم جادو کاسې نه په مونږ جادونو کې ځای چې ځو بس خلق پاسه ده دا قسم مجلس منتشر است جوړه شو رسول الله عمر ډېر خپه شو دا خدای بنده دا دي خلق دې غونډ پاسو خو د رسول الله مبارک ډېر هوښیار او هغه له خدای پاک دا خوی ورکړی جنګ جګړې به نه کولې چا سره باس به نه کو که چا به خبرې کولې رسول الله مبارک به مداخلت نه کو چې خلق به چپ شنو خبره به کوله یعنی دغه وخت رسول الله مبارک له پکارو بیا چې دی ویلې وی ول زمونږ که زمونږ مزاج وي د هغې خپل مبارک مزاج نه زمونږ مزاج چې لکه دا څه جادوري دا خو ګوره زه خو د خدای پیغمبر یم ولې ظلم کوې خلک ولې پاسې زما خبره واورئ که بیا پاسې ستاسو خوښه ده خو زما خبره خو واورئ که نه اس نبي علیه السلام غږ ونه که او خفه رسول الله مبارک پاتې شو مجلس خور شو دی لاړ سموده پس بیا حضرت علی صاحب ته نبی علیہ السلام او فرمایل وی علی یو ځل بیا دعوت دا خلک بیا را بلو کاکا ټول کار خراب کړی دی بیا بلو بیا دعوت بیا د قوم مشران نو غوښتل چې بیا را غوښتل بیا رسول الله مبارک اراده کوله چې زه دوی له دعوت ورکوم ابو لهب گپ شپ شروع یو خبره بل خبره یو خبره بل خبره څوک خبرو ته پرېښوده نبی علیہ السلام مبارک عادت خو بدو چې چا به خبرې کولې هغې به منځ کې پکې مداخلت نه کو چې خلک به چپ شو نو خبره به یې کوله خو ده داسې خبرې شروع کړې چې اړو چارې نمبر نه ورکوم نو نبی علیہ السلام په دې سوچ کې دی چې دی به اوس چپ شي زه به خبره شروع کړم دی به اوس چپ شي زه به خبره شروع کړم دی به اوس چپ شي زه به خبره شروع کړم خو هغه موقع نه ورکوله ډوډۍ هم خوړه ډوډۍ هم کېښودی شوه دی خبرې هم کوي خو چې خبره یې څنګه خلاصه کړه او ډوډۍ وخوړی شوه هلکه وي ځای چې ځو مجلس بیا خور شو بیا خوند ونه خدا لارو کې موټر سایکل چې د چا ولاړي نو هغه د مهرباني وکړي هغه د اجرې ته بوځئ تاسو ټولو ملګرو ته دا یو درخواست دی 13 جمعه زمونږ د دې ملګرو یو موټر سایکل چا بوتلی پته نه دی نو قیمتي موټر سایکل دا غریب زه به اخره کې په دې خبر هم کومه نو هغه خو خیر اجره کې ودرولی نو تاسو دا مهرباني کوئ چې موټر سایکل څومره دي لارو کې مو ودروئ دا د مخامخ اجره ده دا موټر سایکل اجره کې ودروئ نو هغې کې به محفوظ هم ولاړي هغې کې به ور هم ورته جلنده کوي سړی به هم ورته ولاړي څه انتظام ورته مونږ هم برابرو خو تاسو مهرباني وکړئ په لاره کې که چا موټر سایکل په لاره کې ودروي هغه ملګري لاړ شئ او موټر سایکل هغه اجرې ته بوځئ ښه
امرګری ورشه خپل موټر سایکل وجری ته بده لار کې نه راوي پته به مرګری ته چې چا مرګری موټر سایکل هغه ور پاسه پدریم ځل بیا نبی علیہ السلام علی صاحب ته چې علی دا څه وکړي چې بیا دعوت وکړه د کاکا د لاسه خو دوه دله زموږ سیستم کار خراب شو بیا دعوت وکړه بیا د خپل قوم را وغواړه ځکه الله ما ته حکم کړی دی وانذر عشیرتک الاقربین نږدې قوم ځکه رسول الله مبارک په ټول قریشو کې رشتہ داری وه یو قوم هم د پیغمبر علیه السلام د قریشو نه د رشتہ دارۍ نه بار نو خو چې دا کوم نږدې دا را وغواړه نو بیا هماغه خلک را وغوښتل بیا وله ډوډۍ وکړه چې را یې وکړه دې د ابو لهب بیا لګیا شو خبرې اترې کولې رسول الله مبارک خو په پیو نو پیغمبر علیه السلام چې دې لږ یو فوټې خاموش شو نو رسول الله مبارک ودرېده وایي زما قومه زما یوه خبره واورئ نو دې شرمېده چې دوه ځله خو مې مجلس منتشر کړی دی نو که دې ځله هم دا خلک داسې پاس ومنو نو لږه بده ده ودرېږه دې څه وایي نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل انی نذیر لکم بین یدی عذاب شدید د خدای د لوی عذاب نه مخکې زه تاسو یارو د الله د عذاب که تاسو ایمان راوړو تاسو مسلمانان شوئ خو ټیک شوه لیکن که تاسو ایمان راوړو تاسو له دنیا نه کافر لاړئ نو برباد بشئ تباه بشئ غرق بشئ زما قوم یې او ما ته د الله د طرف نه دا اعلان شوی دی د خدای پیغمبر یم د الله رسول یم ما ته دا دعوت راکړی شوی دی چې د خپل قوم مخکې ویاره د خدای د عذاب نه تاسو زما قوم یې تاسو ته زه معلوم یم زه څنګه سړی یم تاسو ته زه معلوم یم تر اوسه پورې ما چې د دروغ نه دی ویلي نه مې دروغ خوښ دي رښتیا خبرې کوم ما نه دوکه کړې تاسو سره نه مې چا بل چا سره کړې ده مهرباني وکړئ ګورې زما خبره ومنئ او دا چې کوم بوتان دي په خپل لاسو تاسو جوړ کړي دي او په خپلو لاسو هم تراشلي دي دا تاسو له خیر نشي درکولی دا هم د شر نه نشي بچ کولی مهرباني وکړئ زما خبره ومنئ ابو لهب و مخ ابو لهب سپیره د پیغمبر علیه السلام مخالفت وکړه ته په موږ د پلار نیکه دین پرېږدی ته داسې مشر راغلی دا ده نو ترې و دا خورواره دی مجلس دقه سے منتشر شو ایسا پہ جوڑا شو بهر کې د پیغمبر کار دی چې خلق د خدای دین ته بلل پیغمبر په دې نه دی مکلف چې خامخا د خلق مسلمانان شي نه اب لګي د خدای د دین دعوت به ورکي باقی د هدایت د خدای په لاس کې دی که د خدای خوښه وه خو سړی به مسلمان شي او که د خدای نه وه خوښه نو بس پاتې به شي د خدای خو خوښه ده چې ټول خلک مسلمانان شي خو که د چا په زړه کې الله ته انابت و نو بیا هغه له خدای ایمان ورکوي خو که څوک مست دی او د چا په زړه کې خدای طرف ته رجوع و انابت نشته اسپیره پاتې شي دې پسې ورته او دا ابولهب دومره سپیره دی خیر ده خبره درته کوم دې پسې ورته بل حکم راغی واصدع بما تؤمر چې دا کم حکم زماره طرف نه تا ته میلاویږي دا ښکاره کوس بس د پټې خبره اوس ختمه شوه اعلان کوس نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې دا خبره واورېده ګوره ډېره سخته خبره وه اسانه نه روت او د مکی په کوڅو کې به اواز کو یا صباحا یا صباحا د دې مقصد سره دا چې په چا دشمن حمله کوي نو دا چغه دشمن چې حمله کوي عموما دشمن د سار وخت کې حمله کوي نو دا چغه خلک کوي مطلب دا چې خلکا روزه دشمن راغی لوی عذاب را روان دی روزه لوی مصیبت را روان دی روزه خبره ټیک ده رسول الله صلی الله علیه وسلم د صفا غونډه ته وخته او چونکه د پیغمبر علیه السلام یو شان خو په خلکو کې خلکو به قدر کوي عزت وکاو نو خلک ټول رو چریدل چې څه چل دی سو دشمن را روان دی څه مسله ده خلک په خپل رو چلیدل او که څوک په خپل نشورات لې بعض خلک په خپل نشورات لې نو کشران رو لګل چې تاسو ورشه یا زه بیمار یم یا څه مسله ده محمد आवाज کوي صلی الله علیه وسلم سے چل دے
د صفا غونډې ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم وخته او دا خلک راغلل غیر چاپېره ورته کېناستل څه چل دی وی تاسو کېنئ خبره درته کوم دا ابو لهب بیا پکې ناست دی رسول الله مبارک لاول ورته لومبې دا حکم کوي وی لبستو فیکم عمره څلوېښت کاله څه د پاسه 43 کاله نم زیات عمر ما تاسو کې تیر کړی لوی عمر میں در کے تیر کر کیف وجدتمونی زم سنگ مندے ز سنگ انسان لکه دا خبره هغه سو کولی شي چې پاغه د مسجد د غول عمر داغم د ماشي د خپې عمر داغم پیلی او چې کوم سړی داغداري داغه نه غلطی شوي په ماشوموالي کې ولې نه شوي دا خبره نشي کولی یا سړی پاسي وي چې او یاره تا ووایې نو زه به راته ووایم تا پلانکي وخت کې دروغ ویلي دي ما سره یې دوکه کړې ده ما سره دا چل پلانکي سره دا چل پلانکي سره دا چل الحمدلله د رسول الله مبارک جامه د ماشوموالي نه تر اخره پورې پاک او صفا لکه د شیشې څنګه منتب ټولو قوم په یو جب آواز ورکه وجدناک صادقا و امینا موږ ته په دو صفتونو مونته یو رښتونی او امانتګر تا چې د بجون کې دروغ نه دی ویل تا چا سره دوکه نه ده کړې خیانت دې نه ده کړې ټګي دې نه ده کړې څوک دې دوکه کړې نه دی پاره طریقه چې وی یو خبره درته کوم وی که زه تاسو ته دا ووایم چې د دې غونډۍ د هغې طرف نه یو لښکر را روان دی په تاسو حمله کوي خبره به ومنې اگر چې تاسو ته ښکاري نشته دشمن او تاسو یو مضبوط قوم هم یې در باندې څوک راتېم نه شي خو که زه ووایم چې د غونډۍ نه پورې غاړه دشمن را روان دی در باندې حمله کوي او به منې هغې بلکل منو ولې وی ځکه تاسو پورې دروغ نه دی مونږ نینو دشمن خو مونږ به وایو چې او دا خبره ده ټیک ده تاسو پورې دروغ نه دی ویلي حق لفظ یې وی ښه نو زه تاسو ته یوه خبره کوم ډېرې نه چې زه د خدای د عذاب نه تاسو یارو الله عذاب زه د خدای پیغمبر یم صرف نه پیسې غواړم نه بادشاهي غواړم نه دولت غواړم اسم نه غواړم نه تنخواه نن اس نه غواړم یو څیز ده نه غواړم یو څیز چې یو الله ومني او که یو الله مو نه منو دغه شرک کوي بوتاو د سجدې کوي بوتاو نه غوښتنې کوي نو د خدای لوی قهر غضب در باندې را روان دی او بیا څه وایي یا بني عبد مناف د قومو ای د عبد مناف بچو د خدای د عذاب نه نشم بچ کولی ای فاطمه زما لور د خدای د عذاب نه دی نشم بچ کولی مال غواړې را نه غواړه در بکم ای صفیه د پیغمبر تروره د خدای د عذاب نه تام نشم بچ کولی ایمان دې راونړو ایمان هم راونړو بالکل نشم بچ کولی مال غواړې دولت غواړې دله در کولی شم الله عذاب نه نشم بچ کولی ای زما قومه د خدای د عذاب نه نشم بچ کولی سیل رحیبي به در سره کوم نشم بچ کولی مهرباني وکړئ یو الله ومنئ مه کوئ دا د خپل لاسو تراشلي څیزونه دي دا تعالی خیر درکوي دې نه غوښتنه کوي مخلوق نه غواړي الله نه غواړي مخلوق د خیر او د شر مالک الله د خیر او د شر مالک شر نه بده الله بد کوي خیر بدل رب العالمین درکوي خو چې دا خبره کړه هغه ابو لهب سپیره د ټولو نه مخکې پاسېد یو کاڼی راواغېسته په رسول الله مبارک د کاڼی غزار او خیره یې ورته وکړه تبا لکه لهذا دعوتنا خدای دې داسې داسې کا تا مونږ دې له غوښتي یو ټول خلک دې راوغوښتل خلک دې ستړي کړل پریشانه دي چې څه چل دی دې له دې را یعنې هغه سپیره ته دا خبره داسې وړه غوندې خبره ښکارېده نو د کور نه چې په چا غزار وشي که نه نو بیا پردي کوي قانون دا دی چې خپل تره غزار وکړو نو بس نور خلک هم بیا هسې زما وروڼو چې دې وخت کې رسول الله مبارک به څومره خفه شوي ای کاکا هلته دې په ما د جادوګر الزام ولګه 3 ځله مې قوم له دعوت ورکړه سپیره ته په میانځ کې رکاوټ جوړ شو اوس قوم له دعوت ورکوم
ټول قوم له ټول قریش ولا میرا غون کړی دي او کې دي چې زما خبره ومني نو د خیر خدای نیک بخت قادش بدبخت سچ وکړ سپیرا لیکن رسول الله مبارک نه کوي پیغمبر علیہ السلام مبارک تا دا الله دی طرف نه حکم هم دا شوی دا حکم ورته شوی دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم تا چې تبا دغه نه کې مقابله بنه کې واعرض عن المشرکین که څوک ستا مخالفت کوي کنه جواب بنو بالکل به جواب غزار بنه کې خیر هم نه کې غږ بنه کې بس دا الله هدایت دی بس هدایت در کوم باغ عمل کوه او دا دومره سپیرو ابو لهب یره د دو زامنو د یو نوم عتبه او د بل عتیبه او د رسول الله مبارک دوه لونه ورته ورکړي او د نبوت نمخ کنه خبره یو حضرت رقیہ رضی الله تعالی عنها یو حضرت ام کلثوم د سپیر پیغمبر اسلام خپکاو د رسول الله مبارک زړه زور ورکاو زور زامن کېنون وی زما بچیه وی او وی دا خدای محمد ته پرې صلی الله علیه وسلم دوالونه ورته پرې څومره دوک رسای څومره د زړه صدمه رسای بعض سړی وی بدمعاش بعض سړی وی ټوپک مار بعض سړی وی متکبر داغه کوشش دی چې مسلمان خپا کم داغه کوشش دی چې مسلمان له پزړه باندې کوله او دروما ټیک تا و دراوا مسلمان خپا کا خلوی الله دی ویني ظالم رسوا کوي بده دنیا کې بده رسوا کوي او آخرت کې بده رسوا کوي بعد سړی د خسړی توپ د وجه نه چاته غږ نه کوي چې دا یو شر به درې نو زدان ولی شرمو نو خلق دا غینه غلط مقصد واخلي رسول الله مبارک هم یو قومو دیو خسړی توپ د وجه ټیک شو ذات تاوین هو دی وی الله پوي شو ته پوي شا او پکانه گزاري مو کو رسول الله مبارک په اوم لګیت پکانه باندې ولا بسونه زور غشتي او دولونه ته پرېدا ورتا او څومره لوی خبره لیکن الله د پیغمبر مدد کړي دی د غيو لوري حضرت عثمان رضی الله عنه ته نکاح شوی او چې هغه عثمان نه هغه لور وفات شو نو دا بل لوري بیا حضرت عثمان لا ورکړه ذوالنورین لقب د دې دو لونو د وجه حضرت عثمان ته ملو شو د عقاید دو جهان د دو لونو خاون یو نفس بلا هغه خدای پاک دا سعادت دا خوشبختی د حضرت عثمان په تقدیر دی کړو دغه سپیره خدای د پیغمبر علیه السلام درونو د سخرګنې نه وساتو دغه سپیره بچی د دې ظالم الله د پیغمبر د سخرګنې نه او د زوموالې نه خدای وساتل سپیره خو هغه د پیغمبر له ډېر وې دو کورساو ډېر لوی ولا پوله کو چې دونه تو ورته پرېګه او بیا د هغې د پاسه به سکون ښځه به اطلاع او د ځنګل نه به غنې راوړې او د رسول الله مبارک مخې ته به چوي پلار مشهوره داسې ده غنې به راوړې نو علماء بعضې مفسرینو لیکلي دي یو ځلې یو لوی د غنو یو پنډ وتړو هغه دومره مضبوط و چې اوچته یې کنو په یو تیګه د پاسه هغه کېښود او که ستاسو خیر نو په خوا به د خلکو دا دړې مړې یا لرګي راوړل په دې شا به یې راوړل په دې شا نو هغې ته یې پړې تړلې ورسې نو هغه دا ورته کېناسته پړې دې مرۍ ته دې سینې ته ونیوه چې زه به دا پټ په ځان راوړم او زه مې د رسول الله مبارک پو کې به غورځوم فرشته راله دې خو سینې ته هغه پړې وتړو ځانې تیارو چې دا په شاره وغورځوم فرشته راله او هغه پڼ له شاته دیګه ورکړه پڼ د هغه کمر نه شاته شو او هغه پړې په ټسته دې مرۍ ته پرېوته دې ډېر زورونه ولګول خو هغه پڼ په درونو او هغه پړې مرۍ ته پروت و نه چاته چغه والی شي نه څوک شته اقې د لاسه خدای پنځه کړو مرداره شوه او الله په سونه خپه شو تبت یدا ابي لهب وتب
دا غلاسونو باندې چې تا زما په دې نیازبین او خسته پیغمبر غزار وکړ ستا دا لاسونه دي هلاک او بربادي یو زما خیره ده یو د الله خیره ده الله خو قرآن زمونږ په معاشره د په مونږ په عرف محاوره نازل کړی دی یعنی هلاک دي دا لاسونه یې تباه دي ما اغنى عنه ماله وما کسب مال بچ نه که هغه خپل دولت او تجارت بچ نه که سیصلا نارا ذات لهب لمبو والا اور ته برسي وامرأته حمالة الحطب في جيرها حبل من مسد مرته پړې پریوت د کجورو د پانو پړې او پاره کې خدای مردانه کړه او په قرآن شریف کې باینه نوم د ذکر وشو ابو جهل نوم نه ذکر شي د عتبه نوم نه ذکر شي د شیبه نوم نه ذکر شوی د ولید نوم نه ذکر شوی د پیغمبر سخت مخالفینو او د دې سپیرو نوم ذکر شو او الله په تاپو والا مهره په لګول چې دی به کم خوابزي دی به د جهنم اور تبزي د جهنم اور د غرغندو کې وکړو دنیا کې د کبر او مستی دی وکړه تکبر دی وکړه رسول الله مبارک دی خپه کو لیکن خدای په دنیا کې مرسوا کا او آخرت ټول عمر د اور لمبو کې پوه د مانونو ظلم باندې کو او بیا هغه خلک چې هغه ته د خدای دین بیانې په دې زمانہ کې اته ته قرآن بیانې اته د پیغمبر سنت بیانې قسم په خدای د استاسو خیر خواهان دي قسم مې راته وکړ یو سړی جمعې پر ستاته لګیا دی په مقبره کې درته لګیا دی صلح جوړه د پاغې کې لګیا دی تا ته ستا بچو ته قرآن خی دین وته خی او ته هغه انسان تنګې او تکلیف ورکې دا ته خدای خپه کې دا ته رسول خپه کې دا ته د خدای دین ته رکاوټ او بند تړې دا ته د خدای قرآن ته بند تړې دا ما خدای بری تباهي د خدای رویه خدای سره څوک دشمني کولی شي نشي کولی د خدای د یو ماشي مقابله اوسه پورې چاو نکړه یو ډینګي را خراب پیدا شوی دی تر نن پورې د ډینګي وایرس پته چاو نه لګول چې دا کم وایرس دی دی له علاج دی نه پورې نه امریکای پته ولګول نه برتانیې نه یورپ او نه افریقا او نه ایشیا چا پته نه لګول بس دا غوډي چې بس وبړې رسکاو جراثیم به ختم شو تبرینو پیرډار بولې د خراب داسې زونه مزونه ورکي خدا هغه وایرس د پاره چته اوسه پورې ګولې د ملیریا شتره دی اوسه پورې نشته د کینسر د دیو سپورو نو وته الله خی مخلوق تا چې د ما د یو ماشي مقابله نشي کوله نمرود نو ته جوته وسه یو ماشي د نمرود پس به ما کې نه وته او تر سوچ بره مزل کولی شو مزل وکاو او د اق یو ماشي د لاس نمرود به خوب او پټنشن کې پروت او داګه د لاس مردار نشي کوله یو استاسو په دې ملک وطن یو څلور پنځه کاله مخکې چې کم سیلاب راغی د خدای زور مونږ دومره پولونه یو تر دلدار غړې پول استاد مونډي پول ورپسې دا چک دری پول غټ هغه پولونه چې د پاسه په ټینګونه تیرېدل هغه پولونه چې د پاسه په د کانو د غټو د ماربلو غټ رکوله تیرېدل خو چې د خدای سیلاب راغی آل تپراتو د خدای د قهر او د غضب مقابله څوک نشي کولی او چې الله سو کړو نشي نو بیا ته خلاصول څوک نشي دنیا کې برسوا کې په شرمونه او شرمای د سترګو د لګېدو ځای پاتې دی خیرات هم خدای تبا کوي بیا یاد وساته زمارونو دا مونږ دا زمونږ د پاره یو پدې کې زمونږ عبرت ته دغه الله مونږ ته عبرت راکې دا ذهن کې واچوا د خدای دین کې د تسوق بیانې لا شیخ کول کا مینا وسره وکا قرآن کے سوک بیانی مینو کا مدرسے سر محبتو کا مینو کا غریب بے کس بے سو کش لیدلو والا طالب دے چې دے وسر خکی گی مینو وسرو کا محبتو کا بارہ طریقہ چی قبر بنکے مظلوم گاونڈی رشتہ دار تربور چې کم غریب سڑے دے ظلم بنکے رسول اللہ مبارک فرمائی دا مظلوم چې د خپل نه باسی د دې نه زرد د خدای دربار ته رسیدون کې شی بل نشتا النبی علیہ السلام فرمائی دا اسمان دروازے وته کولو شي د اوریدو د پاسه شي او الله وای اے مظلومه لانصرنک ولو بعد حين مدد بدکم لکسات پس به مدد بدکم سمود پس به مدد بدکم ابو لهب ظلم او زیاته او د پیغمبر لار کې رکاوټ جوړې ده والله کیسه مقلل اغه دین د پیغمبر مبارک ترنه پورې پیربونو کربونو مخلوق کې خور روان دي الحمدلله
دغه ټول مکه بیا رستو خدای مسلمان کړه دغه ټول قوم بیا رستو رب العالمین مسلمان کو او تر اوسه پورې الحمدلله د دین رڼاګانې په لوچې دنیا په ګډ ګډ کې خوري اوسه پورې الحمدلله ابو لهب مردار شو څه وکړ زمارونو هغه نه پس د دې بسرین پس بیا سو شو ابو طالب له دوی راتل چې زرا شو سو څه بن واچو چې د پیغمبر مبارک دا دعوت او دا تبلیغ او دا مسله ختم شي ابو طالب لراله ابو جهل امراله عتبہ او شیبہ او دا خلق دی جرګه باندې راغل ابو طالب خو ډیر اوخیار انسان او د ټول قوم معزز انسان او خلق به قدر او عزت کو دل راغل او ته وی چیرې مونږ تعالی راغلی ابو طالب ته د مونږ د ټولو مشر معزز انسان تعالی راغلی استاد ارواله دی تا ما شوم لوي کړی تا ما شوم لوي کړی دی استاد واره دی نو ته مهرباني وکړې پوهه او موږ سره جوړه کو مذاکرات وسره کو مذاکرات سری کله مال غواړي چې څومره خوخي موږ ولا ورکو دله به دومره مال موږ را جمع کو چندا ولا کو دومره مال چې په دې عربو کې راځنه مالدار سړی به بل نه کله بادشاہي غواړي نو موږ ته پکې مخ کې شه د ټوله مکه سردار د دې مشري ورکو او کدی جنې غواړي نو یو نه دو نه درې نه څلور نه هغه وخت کې منم نه ول څلور نه زیاته څومره چې د خوخي او په کم کور ګوته یک دیر مونږ ورو دې ګوته کې نو خو یوازې دا خبره نه ده چې غني مونږ د سره په دې جوړه کوم نه دا خو خيارم د خپل د خشتم دی د لوی قوم خاوند مونږ د پاره په خرم دی بادشاہي مال خزان سقواړي ورکول خبیا دویمه متوایو دویم دا چې مونږ دا ورته نه وایو چې ته د خپل دین مکوا نه ته پوښ خپل دین دی پوښ که ته خپل ایمان ساتي خپل کار کوه خو زمونږ د خدایانو نوم مالا زمونږ د بوتانو یعنی زمونږ د خدایانو نوم بالکل جوان اخلي په دې مخفقه ابو طالب لکه دا سوچو چې زت څه خبره بداروارو منلی شي او سبا د دیو منلی شي یو جوړه وراشي نبی کریم صلی الله علیه وسلم ویروانه دا قوم د سره جوړه کول غواړي او خبره بد نه ده کولی خبره ده پیش کړي سوای کاکاجی دی وای چې کده مال غواړي کده دولت غواړي بادشاہي غواړي خزه غواړي مونږ ورته او دې منه کوم نه د خپل دین نه دې پېښه د دین پېښه امون پېښه زمونږ د دین پېښه مونږ براده د خدای بد نه وای دې زمونږ د خدایانو بد نه وای رواره دا سکار دی چې دا خبره ومنه د قوم زه درته سپارش کوم ما رواره ټول قوم یو خاله مونږ بل خوای او د قوم مقابله ګرانه ده او رواره زم تنګ شوی ما زم تنګ باقي دغه د ټول قوم او د ټول کلی او د ټول علاقې مخالفت ډیر ګران دي رواره زم تنګ شوی ما نو ته مهرباني وکړه خبره ومنه رسول الله مبارک لکه سوچ راغی چې لکه چې کاکاجی عمران جوړ روان دی پلار خو نشته نیکه خو نشته کاکا ما شوم لیکلې ملکه چې د عمران روان دی نو رسول الله مبارک باندې وخت کې تکلیف راغی سترګو کې وخت کې وګرځي او لاول ته کاکاجی دا خلا خزه د مال او بادشاہي دا کله یو لاس کې منور کې دی په دې بل لاس کې مسپومه کې دی دا کم سیز را تعالی را کړی قسم دې کته وړو سمت زری ملشما خدا خبره وکړو او که کاجی تاسو د دې مرګرو دا خیال چې ګنزه د خدای د پاره دا قصې کو زمال لكم زبات شی لكم ولا دا به مقصد نه دی قرآن شریف کې رب العالمین فرمایي بل ځای کې قل ما اسالكم عليه من اجر ان اجري الا على الله زپدې پیسې نه غواړم زما پیسې په الله دي اجر په الله زه خدای د طرف نه پیغمبر زه خو به خبرې کوم دي څنګه د خدای د خبر پیغمبر د خدای د خبرو مقابله کولی شي زه لګلې سره پاره ما دا خبره نه پریدم مذاکرات خو له سو کین سستا واست ما چې په پټی جګړې دا کلیم ستاو نیم زما په کور جګړه دا لکه سستا واست زما
دکان شریک ته او بیالو یو مال دومره بل مال دو درمګړي پکې راشي فیصلو کې داستا و نه خو زموږ څه په پوره پټي جګړه نه خدای پیغمبر یو خبره وته کوم دی قوم ته یو ټکی وته وایم او وته وره کاکاجی دا قوم دی ووري زما دا ټکی که زما دا خبره ومنله عرب به متابي شي او عجم به متابي شي او کله و نه منله نو دی بخوار شي تبا بشي بیا وته وای چې کاکاجی خیر دی کته وې دا قوم مقابله نشم کولی او ته د قوم نه تنگ شوی او تا ته مشکلات دي نو خیر دی کاکاجی ستانه نه خپه کېږم رسول الله مبارک او جړل او تیروان شو په کاکاجی د مال لاشتا پروا نشتا که تم د قوم مرګره کېږي نو تا نه ګیله نه کوم بس ټیک تا دین می تا ته مرسو قوم ته مرسو او کته د قوم نه مجبوره ته پیشه قوم زبد الله دعوت چلو ما خیر دی ګیله نشتا رسول الله مبارک ته روان شو ابو طالب خو پوي شو وکړه دل تراشه چې ته لاړې دل تراشه ما دا خبر او کړه د قوم او کته نه مې استا خو خدا او چې تر سوز جام دې زبد پښا ولاړې دین ستاو زما بل بل دې زبد پښا ولاړې او دا ټول قوم ابو جهل او عتبه شیبه ټول ناس د دې ووري چې ز تر سو جام دې مچې د دوی لاسم ستا غریوان تر ونرسي دا تکله خپل کار کو رسول الله مبارک ته خدای ډاډ ورکړ قوم هم پېښو ابو طالب مخه چانه شو نیول دینه پس کافر رالل ابو طالب ته یو بل درخواست وکړ بلې وته درخواست وکړ عربو کې ولکو ډېر خشته او عماره نومې ډېر ښکلی عماره نومې د ولید زوی د عتبه نوسی و لکه د یو لوی سردار نوسی دی او ډېر خشته دی ښکلی دی نو بیا دې رالله نو چې دې څنګه رالل نو ابو طالب ته یو کار وکړه وی دا محمد خو تا ماشوم لوی کړی دی که نه صلی الله علیه وسلم وی مونږ تاله عماره درکو ابا درکو دا ادیر ښکلی دی او خشته دی او مزیدار او د عتبه نوسی دی لوی قوم ابا تا ته وبخو ده په ځای به د هغه بچی شي او دې مونږ له راکړه چې بس مونږ پیشه بیا دې پیشه رسول الله مبارک دا خبره ورته کوي دې مونږ له راکړه مونږ پیشه له کار څه چې ورسره کوم مړ دی او طالب عماره درکو ډېر خشته ډېر ښکلی دی ابو طالب ورته وی آها محمد نه ښکلی څوک کېدی شي صلی الله علیه وسلم او بیا زما زموږ ورور عبدالله یتیم بچی تاله درکړه او ستا بچی لوی کړ مغیره ورته وی ابو طالب د انصاف فیصله دی ونکړه وته وی قوم ظلم وکړ انصاف وی خبره قوم راوړه وی غلطه راوړه د خپل ورور د عبد الله ماشوم چې ما یتیم لوی کا دی لا ورکه مړ کې پر دی و پاله دا انصاف خبره ولې ورکه ادا دوی کور کې اوسې د دوی ډوډۍ خوري ولې ورکه هغه خپل دین نه بیانې دوی خپل دین نه پېښه زور خو په دوی نه کوي کدی امرګری کېږي ایمان وروړي راوړي که نه راوړي خپل کار دی ابا خامخا د خدای د دین خبره کوي یعنی دومره ظالمان هغې نه پس دوی سختۍ شروع کړې کافران پوه شو چې بل علاج نشته بې دې نه میټینګونه به یې کول او سختۍ شروع کړې مضبوطې سختۍ او چې کوم مسلمان و به یې واو ټکاو به چې کوم پکې داسې خلک وو چې هغه غلامان او مریانو به یې وهل او ټکول دا سختۍ شروع کړې لیکن ابو طالب څه وکړل هغه فورا د خپل قوم میټینګ راوغوښته که کوم مسلمانان هغه هم راوغوښتل او چې کوم کافر هغه هم راوغوښتل او رسول الله مبارک هم کېنو ټول قوم یې راوغوښته وی قوم یو خبره درته کوم ټول موږ د ده ملګري نه یو د نبي علیه السلام زه د پلار نیکه په دین یم تاسو کې هم داسې شته چې هغه به د پلار نیکه په دین او څوک د ده ملګري دي خو دې وخت کې زموږ د قوم خبره ده دا زموږ د قوم خبره ده د ده به موږ په شا ودرېږو زما قوم چې څومره دی ما سره څوک ملګري کېږي چې د ده په شا ودرېږو ځکه دته لوی تکلیف د قوم دشمني را روانه ده او دا ما ته هم پته ده چې دې رښتونې دروغجن نه دی
در دې نه خبره مکه دا رښتونه دي او دا دروغجن نه دي خو موږ د پلان لیکنې نه پریدو در لپاره نور ما ته پته ده ما سوا د ابو لهب نه ټول قوم لا سوچت کوئی مونږه مرګري که ایمان پر وړو کنه وړو خو مونږه مرګري دې سر رسول الله مبارک یو ډاډ ملو شو مضبوط ډاډ زمارونو تکلیفات شروع شو دومره تکلیفات شروع شو چې ځل نبی کریم صلی الله علیه وسلم د بیت الله په خوا کې لګیا دی منځ کوي ابو جهل مخامخ ناسته عتبہ شیبہ ولید امیہ داخل ټول ناسته دیکھے ابو جهل وی چیرې څوک بلال شي د فلان کې د خوانو غاړې تا یو پیروان وروړي پیروان مونږ لري یادو خدا اصل کې سلا پیروان ته وای چې خلنګ شي او کم پیروان غورځي چې هغه پیروان د خسوټو سراو د وینې سره راوړي او چې دا الکل په سجده پرېږدو په دې شی ولا ورغورځي عقبه ابن ابي معيط ظالم بدبخت هغه دا کار بزو کوم ویشا ولا تکلشه بس لاړو د خانو چې کوم لوی غاړه واغېلا او دا غینه دقه سوټو دک د وینو ښا هغه لري راوړو او شاته ولاړو خو رسول الله مبارک په سجده پرې وته ای ولا په ملا ده پاسه کېخو نبی رسول الله مبارک په سجده پروت دی او عبد الله بن مسعود رضی الله تعالی عنہ د خدای ایمان ور نصیب کړی عبد الله بن مسعود دا خدای پاک مسلمان کړی دغه وخت کې وی زغاړه کې ولاړم عبد الله بن مسعود وای ارمان وای کله ما طاقت وای طاقت من ورث مې دل خو مې سره شو کوله او ډیر په لمه درد تیرې ده دغه حضرت فاطمه چا خبر کړه خو ماشوم وا نو ماشومانو ته جنکو ته سوګک نه کوي اب منډه منډرالو هغه شی د رسول الله مبارک زملانو ورغو او کافرانو ته بدر شروع کړنو ماشومانو جنېمونو هغه ته ماشومان د سوک نه وای او چې رسول الله مبارک سر اوچت کړه سجدې نه نو ابو جهل او دوی ته مخ کړی خیر یې وته وکړه اللهم عليك بابي جهل خدای دې هلاک کا خیر یې وکړه خدای دا عتبہ هلاک کا خدای دا ولید هلاک کا خدای دا امیہ هلاک کا اللهم عليك بقريش دا دوی چې څومره ټول خدای تبا کا او هلاکه کا خیر یې وته وکړه ابو جهل رنگ وو هغه ته پته و چې دا هم ظلم وکړي او خدای دې وخت مظلوم دی بل د بیت الله په خوا کې خیر او کړه به خامخا قبلي اخیره قبول شو خو یرا اثر سمود پس کارش بدر کې خدای ټول مردار کړ هغه ابو جهل مردار شو هغه عتبہ مردار شو هغه شیبہ ورور مردار شو هغه زوی ولید مردار شو هغه امیہ خدای مردار کړ ټول کافران الله پاک مردار کړ عبد الله بن مسعود قسم په خدای رأيتهم صرعا په بدر کې مې لوړې چې پراتو بیا قد غيرتهم الشمس د انوار وجودونه ساکړي پړسې دی د دین لار کې چې کلم رکاوټ راغلي دي مستو کړی دي مسته پیسې دولت خو الله پاک دین کامل کړی دی رکاوټ راځي خامخا او الله پاک دین کامل کړی دی هغه رکاوټونه ختم کړی دي دین الله پورا کړی دی بهر کې په بل یو کار دیو کچې د دې یو مشرو اگر آگئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لا او پیغمبر او یو میټینګ یو کدا حج په موسم کې به خلک د بار نه راتل د حجانو حج لا نو دی په دیو یاري دل چې اسنا د بهر نه د خلک راځي او دا چې تا مسلمانان نشي مونږ ته مشکلات پیدا شي نو د حج په موسم کې به پلارو کوسو کې خلک خواره کړل چې د بار نه کوم مسافر راځي نو هغه پوهوي چې مونږ کې ولک دی او زبردست جادوګر دی زبردست او ګورې د سره کې نه خبرې وسره ونه کې غني زمونږ په ټول قوم کې اختلافات جوړ کړي دي د پلار او د زوی او د رور او د زوی او د خدای او د خاوند په منځ کې جګړې پیدا کړي یا ته یقین وکړه چې د بار نه به خلک راتلل که نه نو غوږونو کې به مالوچ منډل چې اسې نه هوا ته د خبرې مونږ لره ونه
حتی کې یو سړی اب کله کله راته مکه مکرمه ته او زماد ابن ثعلبه نو زماد ابن ثعلبه د کیممو او دا دم منتر به په خلکو وي ګوره به سراو زما شومم په خوا زمان یاد شي د مشران ته یاد شي دا سه کال کې بدا ثانیاسان به وته وي په لاره څه ده کنه دا بدا سه کال کې اودل په دې کوڅو کې ګرځیدل د غرون نه براتل هغه به زه په دې کې ناستېدل او خلک بتلل او خلک له پونه مونږ ورکول او خلکو به علاج کاو ثانیاسی به وته وي دا بکا بوډاګان بګړېدل په دې کوڅو زماد ابن ثعلبه دقه یو دغه کورنۍ غوندې کیمو دا دم درود او دا خلکا دا منتری به خلکو وینو دی راغی نبی علیہ السلام پورې خلکو بټوګه کولې نو دې زمات ته وراشه مونږ کې ولک دی او لیونی شوی دی او دمه کا څوک دی وی دا ابو طالب روانه دی دا عبد الله زوی دی عبد المطلب نصیر او خو به دم کم ټیک ټاک بشي ما د دنیا لیونی دم کړی دی خوشی وی دی